بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران زده کوونکو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ وسئ. زموږ تیر درس د عین او غین توري و چې ما تاسو ته هغه وکارول. نن هم غواړم تاسو ته د فی توری وکاروم چې د عین او غین پسې د فی توری راځي. چې نن غواړم د فی توری وکاروم او زموږ دولسم لوست د فی توری چې فی توری زه غواړم تاسو ته وښایم چې په څو حرکتونو سره پای ته رسیږي او په کوم ډول سره دا کارول کیږي، نو تاسو به یې ووینئ. او دا هم د فی توری ده. په دې شکل سره موږ یوه فی کولی شو چې وکاروو. نو دلته زموږ او ستاسو څخه یوه پوښتنه هم شوې ده چې فی په څو حرکتونو سره لیکل کیږي. زه دلته هم غواړم چې حرکتونه درته وښیم. فی لومړی حرکت له دې ځای څخه، دویم حرکت باید دلته وشي، او دریم حرکت هم دلته لاندې، سلورم او اخرنی حرکت هم همدا ده چې باید فی دلته پای ته ورسیږي. او یو ټکی دی هم کولی شو موږ یوه فی په سلورو مرحلو یا سلورو حرکتونو کې پای ته ورسوو. دلته غواړم یو دانه فی بله هم درته وکاروم په دې شکل سره. په سر یو ټکی، یوه بله فی هم په دې شکل سره. داسې باید ولیکلی شي. په دې شکل سره او یوه بله فی هم زه غواړم بیا هم تاسو ته حرکتونه تکرار کړم. لومړی حرکت له دې ځای څخه، دویم حرکت هم په دې ځای کې، او دریم حرکت هم دلته، نو څلورم حرکت چې ده هغه دلته پای ته رسیږي. چې دا هم شوه یوه فی چې ما تاسو ته نن وکاروله. او زموږ نننی درس هم همدا د فی توری و چې ما تاسو ته وکارولو. او کورنۍ او په پای کې هم تاسو ته کورنۍ دنده درکوم چې باید په کورونو کې مو په نی او رنګ سره په خپل کتابچو کې فی تمرین کړئ، او زموږ په لاندینی ایمیل ادرس کې راوستوئ. او که تاسو کوم انتقاد او پیشنهاد لري هغه کولی شئ زموږ سره په کومنټ کې شریک کړئ. او د نورو ویډیوګانو لپاره تاسو کولی شئ چې زموږ یوټیوب چینل درسره لایک او سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې، د خدای پامان.